بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زمونږ په سکریو ګیج باندې دی. سکریو ګیج ته مایکرومیټر هم ویلی کېږي. او دې تعریف څنګه کوو؟ نو ډیوایس which is used to measure the diameter, radius or thickness of a thin object accurately up to 0.01 millimeter or 0.001 centimeter. It is also called micrometer. Greek word micros mean small and micron mean major. دا د تعریف دی چې دا داسې یو قسم ډیوایس دی چې په دې باندې موږ د یو سمالسټ آبجیکټ چې کومه دی ډایمیټر ریډیس او تھکنیس دا به موږ میجر کوو. خو د څومره میجرمنټ پورې مطلب د دې آبجیکټ بلیس کاونټ څومره وي 0.01 ملي میټر او یا 0.001 سنټي میټر د دې پورې به دا موږ میجر کولی شو. دې ته مایکرومیټر هم ویلی کېږي. دا ګریک ورډ نه وتلی دی. مایکروز مطلب دی سمال او مایکران مطلب دی میجر. مطلب په دې باندې ډېر موږ سمال میجرمنټ شو کولی. اوس دا کله چا د انوینشن اټ از انوینټډ بای ویلیام ګیسکاین. دا ویلیام ګیسکاین ایجاد کړی دی. اوس د دې کنسټرکشن و چې دا جوړ له څه نه دی او د دې څو پارټس دي. نو اټ از میډ اف سټینلیس سټیل. دا د سټینلیس سټیل نه جوړ دی. سټینلیس سټیل مطلب دا داسې مټیریل دی چې دا انټي کوریسیو مټیریل دی. مطلب دې ته زنګ منګ نه لګېږي. او اټ از کمپوز اف بلو پارټس او دا پرې لاندینو حصو باندې مشتمل دی. فریم، سلیو، انویل، تمبل او سپنډل، ریچټ او لاکینګ سکریو. اوس دا مختلف پارټس وایو چې د دې کار به صحیح. اولنی فریم دی. فریم دا زموږ سره سی شیپ میټل پارټ دی د سکریو ګیج. سکریو ګیج ته تاسو خیال وکړئ سکریو ګیج نو دې دا کم د سی داسې دا پارټ چې دی که نه داسې راتاو شوی دا د سی شیپ په شانته دی. مطلب د سی په شانته د شیپ دی. which support the anvil to the left and the sleeve and spindle to the right. د دې کار به صحیح. د لیفت نه به دا چې کومه دی نو دا انویل چې دی دا به دا سپورټ کوي او د رایټ نه به څه کار کوي سلیو او سپنډل دا به سپورټ کوي. اوس دا سپنډل او چې کومه دی سلیو وایو چې دا څه شی دی. اوس انویل به د کوم پارټ اټ از د سمال فکس پارټ اف د لیفت end of the frame. Its face is parallel to the face of spindle. اوس دا انویل به صحیح دا د دې سی بالکل دا کوم چې دا سی شیپ موږ یاد کړو بالکل د دې د لیفت سایډ ته داسې وړوکی شانته حصه دا فکس ده. دا کوم حصه چې ده دا به فکس وي او بل دا به بالکل پیرللی سپنډل ته. اوس سپنډل چې دی دا چې کوم دا ریچټ چې کوم موږ تاوو که نه او په دې سلیو کې چې دا کوم بار شیپ راوځي دې ته سپنډل وایي. نو دا بالکل د سپنډل ته پیرلل پوزیشن کې بالکل سټریټ یور ده. سپنډل چې دی اټ از د ایکسټرنل سکریو تھریډ دیٹ هیلپ in moving back and forward with precise control. Usually its thread has a pitch of 0.5 millimeter or 1 millimeter. Both ends of spindle and anvil have tungsten carbide in order to prevent wear. اوس سپنډل چې دی دا ایکسټرنل سکریو تھریډ دی. مطلب دا به بهر ته راوځي. د کله چې موږ دا ریچټ تاوو که نه نو دا سپنډل دننه بیکورډ او فارورډ دا موو کوي. بل د دې چې دا کوم پیچ دی پیچ به اوس پرې لیکچر کې انشاءالله ووایو. پیچ چې کله دا مین سکیل نه دی مین سکیله چې په دې باندې کله دا سرکولر سکیل یو روټیشن وکړي که نه دې ته موږ پیچ اف د سکریو ګیج وایو. پیچ اصل کې مطلب چې یو شیز کې دغه چې کوم دی دا سکریو شانته چې میخ شوی یا بل داسې چې په هغه کې دا سکریو شانته وي اصل کې پیچ دغه ته وایي. نو په دې کې مطلب دا یو پیچ نه د بل پیچه پورې دا فاصله دا به یا 0.5 ملي میټر یا به 1 ملي میټر وي. دا په هر یو سکریو ګیج باندې ډیپینډ ساتي. د ځینو دا 0.5 ملي میټر د ځینو دا 1 وي. بل اوس د انویل او د سپنډل چې دا کوم انویل دی د لیفت سایډ ته چې دا کوم پارټ دی دا فکس دا وړوکی او کوم چې دا سپنډل دی چې دا موویبل دی مخکې پرې سلیو کې دا مخکې وروسته موشن کوي. د دې بالکل دا اینډز دی دا سرونه چې کوم دی یو بل څه دا جاین کېږي دا له څه نه جوړي دا د ټنګسټن کارباید نه جوړي او ټنګسټن کارباید موږ سره دا های کوریسیو مټیریل دی. مطلب دا چې بله اوسپنه یا بل شیز راوالی هغه یو بل سره ټچ کېږي پریشر پې اپلای کې یا سرونه یو بل سره ټکراویږي یا به کولاو شي.
خو دا ټنګسټن کارباید داسې یو سبسټانس دی چې دا ډېر زیات سخت وي نو دې وجې دې دا سرونه دې نه جوړ کړي دي که دا موږ ډېر سخت هم کړو که نه مطلب دا به ویر او ټیر به بچ کېږي مطلب دا به خرابېږي نه. بل سلیو د دې کوم پارټ دی نو اټ از کنیکټډ ټو د رایټ هینډ پارټ آف د فریم دا د فریم ته رایټ هینډ سایډ ته کنیکټ وي او د سپنډل کین موو ټو اینډ فرو انسایډ اټ. اوس چې دا سپنډل دا په دې کې آګې پیچې حرکت کوي مخکې وروسته چې کومه دی په دې سلیو کې دا سپنډل نه دا پکې حرکت کوي. بل دا سلیو په څه مشتمل د مین سکیل از مارک آن اټ. اوس چې کوم مین سکیل دی دا په دې سلیو باندې دا یې مارک کړی دی. بل تمبل به زموږ سره څه شی دی نو تمبل او دا سپنډل خو چې کوم دا مو کوي په دې سلیو کې چې بهر ته راوځي چې کله موږ دا ریکټ تاوو دا مخکې وروسته کېږي او تمبل دا بالکل په دې مین سکیل چې کوم دی په دې باندې دا ماونټ شوی دی د پاسه پې چړاو شوی دی او بل که دې تاسو خیال وکړئ دا داسې رپ وي داسې زیګ شانته وي نو دې له وجې چې د دې دا ګریپنګ په اسانه باندې کوو او دا دغه چې کوم دی روټیټ کوو دا سرکولر سکیل نه دی دا روټیټ کوو نو دې لپاره د پراپر ګریپ دپاره دې دا رپ جوړ کړی. نو اټ از ماونټډ آن د سلیو دا پرې سلیو باندې ماونټډ شوي د پاسه پې جوړ شوی اینډ هیز د سرکولر سکیل مارک آن اټ په دې باندې سرکولر سکیل مارک شوی. د اینډ پارټ هیز نرلینګ آن اټ فار پراپر ګریپ. اوس چې دا کوم اینډ پارټ دی که نه د دې تمبل دا وایي زموږ سره سره دا به کرلینګي دا به نرلینګ ویلی کېږي مطلب یو شي ده چې غوټه سړی ورکړي که نه مطلب هغه زیږي که نه بیا نه خویږي راخویږي نو دا زموږ سره څه وي دا به نرل شوی د څه لپاره د پراپر ګریپ دپاره چې موږ په دې باندې ګریپ پکړ نه صحیح کوو. By rotating the thimble, the spindle can be controlled to and fro motion. اوس چې دا کوم تمبل دی دا چې موږ روټیټ کوو صحیح شوله دا تمبل چې کوم دا زیګ دی نو په دې کې به دا سپنډل نه دی آګې پیچې حرکت به دې موږ کنټرول کوو په دې باندې. بل دی ریکټ څه ته وایي اټ از یوز فار فاین ایډجسټمنټ ډیورینګ میجرمنټ دا موږ د فاین ایډجسټمنټ دپاره استعمالوو چې کله موږ په دې باندې میجرمنټ کوو. بل اټ آلسو پریونټ over tightening while measuring a work piece. کله موږ ورک پیس په دې باندې کوو نو موږ دا چې کوم د ابجیکټ په دې کې کله موو کړو که نه دا دغه پې تاو کړو سرکولر سکیل چې کله دا ریکټ نه دی چې کله دا تاوو په دې باندې موږ مضبوطوو نو چې کله دا تاسو میجرمنټ کله کوئ که نه دا داسې اواز کوي چې کله مکمل دا دغه چې د انوله او دا سپنډل دا چې کله د یو بل سره میلاو شي که نه نو بیا په دغه ټیم کې دا اواز کوي نو مطلب دا دی بیا دا نور مزید نه چیړی نو دا موږ د دې لپاره هم دا استعمالوو چېرې اوور ټایټنینګ د پریونشن دپاره دا استعمالوو. بل اټ از آلسو میک شور دیٹ ایکول پریشر از اپلایډ بای د سپنډل ډیورینګ میجرمنټ. اوس په دې سپنډل باندې په صحیح ایکول پریشر اپلای کېږي د دې ډول که موږ دا بل شانته کوو نو دې شي یو سایډ باندې پریشر سیوا اپلای شي په بل کم شي خو چې کوم دا ریکټ دی د دې کار دا دی چې دا بالکل ایکول پریشر پې اپلای کېږي. بل د دې اخري پارټ چې دی هغه لاکینګ سکریو دی نو اټ از یوز ټو لاک د سپنډل فرام ټرنینګ. اوس چې کله موږ میجرمنټ کوو پر سپنډل او د دې انول په منځ کې مو ابجیکټ ایښوسته میجرمنټ هم وکړو چېرې دومره دی بیا به پې دا بالکل د دې سی چې دا کوم شیپ دی د فریم چې ته موږ کومو په دې پرې سر باندې بالکل دا لاکینګ سکري لګېدلی نو دا به موږ داسې تاو کړو دې سایډ راولو بس دا به لاک شي دا به بیا مزید ټرن کېږي نه. نو اټ از یوز فار لاک د سپنډل فرام ټرنینګ. دا سپنډل د ټرنینګ نه دا لاک کولو لپاره استعمالېږي. اټ هولډ د سکیل اټ ا فکس پوزیشن ټو پریونټ ایرر وایل نوټینګ ډاون د ریډینګ. چې کله موږ ریډینګ کوو که نه نو موږ په دې باندې دا پوزیشن فکس کوو. اوس ټایپس اف سکیل په دې کې څو قسمه سکیل دي دوه سکیل دي یو ته مین سکیل وایي بل ته وایي سرکولر سکیل. مین سکیل څه دی اټ از مارک آن د سلیو دا پر سلیو باندې مارک کړی شوی دی. اټ هیز مارکینګ اباو ایز ویل ایز بلو دی لاین.
اوس چې په دغه کې چې دا کلم د مین سکیل کې چې دا کوم غټ لاین دی دې ته سنټرل لاین وایي یا ته ډاټم لاین وایي. نو د دې نه بالکل لاندې او پاسم چې کومه دی دا مارک شوي. اوس پکې اباو صحیح ده. اباو هیز مارکینګ ان سټیپ اف ملیمیټر. اوس چې د ډاټم لاین نه پاس چې کوم لاین دی دا په ملیمیټرو کې په یو ملیمیټر مارک کړی ده او چې دا کوم لاندې دی دا هاف اف ملیمیټر مطلب 0.5 ملیمیټر باندې دا مارک کړی. وایل د مارکینګ بلو د ډاټم لاین هیو سکیل ان سټیپ اف 0.5 ملیمیټر. او د ډاټم لاین نه لاندې چې کوم میجرمنټ اخیستلی دا د یو ډیویژن نه بله پورې 0.5 وي. بل دی سرکولر سکیل. سرکولر سکیل څه شی دی؟ نو اټ هیز مارک آن د سرکمفرنس اف د تمبل. دا کوم تمبل چې دی که نه د دې بالکل پر سرکمفرنس باندې موږ دا مارک کړی. خو جنرالي دا به یا زموږ سره 50 وي او یا به دا 100 ډیویژن وي. دا په هر سکریو ګیج باندې انحصار ساتي. په ځینو باندې 50 وي، په ځینو باندې 100 ډیویژن وي. نو دا د دې دوه سکیل شو، یو مین سکیل بل سرکولر سکیل. پیچ اف سکریو ګیج. سکریو ګیج پیچ څه شی دی؟ تاسو وختي مې وویل چې پیچ اف سکریو ګیج دا دی چې کله د سرکولر سکیل پر مین سکیل باندې بالکل کمپلیټ یو روټیشن وکړي دې ته وایي پیچ اف د سکریو ګیج. نو د ډسټنس کور بای سرکولر سکیل اینڈ مین سکیل ان ون کمپلیټ روټیشن از کالډ پیچ اف د سکریو ګیج. چې کله پوره یو کمپلیټ روټیشن وکړي په مین سکیل باندې، چې کله د سرکولر سکیل باندې مین سکیل باندې یو کمپلیټ روټیشن وکړي دې ته وایي پیچ اف د سکریو ګیج. نو دا صحیح یوزولي پیچ اف د سکریو از 0.5 ملیمیټر اور 1 ملیمیټر with 50 division or 100 division respectively. اوس کې یو سکریو ګیج دی نو د هغې دا پیچ به 0.5 ملیمیټر خو کله چې دې باندې په دې سرکولر سکیل باندې ډیویژن 50 و او دا به د 1 ملیمیټر پیچ برابري. کله چې کله د سکریو ګیج باندې د سرکولر سکیل ډیویژن کله و دا زموږ سره 100 و. اوس به ډسکاونټ د دې څنګه موږ معلومو د سکریو ګیج دا. نو ډسکاونټ تعریف مخکې موږ کړی چې دا داسې مینیمم میجرمنټ دی چې پر یو انسټرومنټ باندې موږ کولی شو. نو د مینیمم لینث دیٹ کین بی میجر بای یوزینګ سکریو ګیج از کالډ ډسکاونټ اف سکریو ګیج. دا کم سے کم لینث دی چې موږ په سکریو ګیج په استعمالولو باندې دا میجر کولی شو. دې ته وایي سکریو ګیج ډسکاونټ اف سکریو ګیج. اوس به دا څنګه معلومو؟ نو پیچ اف screw gauge divided by number of division and circular scale. د سکریو ګیج پیچ به راوالو او دا به ډیوایډ کو چې څومره په دې باندې ډیویژن وي. که اوس پیچ زموږ سره 0.5 دی نو دا به راوالو په 50 ډیویژن به تقسیم کړو. که چېرته 1 وي بیا په 100 باندې تقسیم کړو. نو if the pitch of the screw gauge 0.5 and number of division on circular scale is 50, so discount will become equal to 0.5 divided by 50 millimeter. نو دا به شي 5 ډیوایډ بای 50 او د پوینټ په ځای به 1 شي د بل په ځای به 0 شي. نو 5 ډیوایډ بای 500 او کله چې دا 5 به د 5 کینسل شي 1 ډیوایډ بای 100 ملیمیټر به شي. 1 چې بس په 100 ډیوایډ کې دی نه به راشي 0.01 ملیمیټر. او دغه شانته که چېرته د سکریو ګیج دا پیچ زموږ سره 1 ملیمیټر و نو په دې به نمبر اف ډیویژن زموږ سره 100 وي. نو بیا ټوټل نمبر اف ډیویژن هم به 100 وي. نو 1 په 100 ډیوایډ کې دی نه به راشي 0.01 ملیمیټر. اوس په دې هر یو انسټرومنټ کې ایرر شي کېدلی پاسبل ده. نو زیرو ایرر به څه ته وایي؟ کله چې د دې بای برینګینګ د سپینډل اینډ انول ټوګیدر اف د زیرو اف د مین سکیل اینډ سرکولر سکیل از الاینډ اټس اوکے. اف ناٹ then there exists an error. It may be positive or negative. اوس که د دې سرکولر سکیل او د مین سکیل دا زیروګان دواړه ته یو بل ته کونسایډ و بالکل الاین و بیا به دا انسټرومنټ زموږ سره اوکې په دې باندې میجرمنټ بیا موږ کوو. که فرض که نه و یا خو به ترې لاندې سایډ ته راشي د دې ډاټم لاین نه او یا به ترې اپ سایډ ته راشي نو بیا به زموږ یو ته وایي پازیټیو ایرر بل ته وایي نیګیټیو ایرر. اوس پازیټیو ایرر به کله چې اف د زیرو اف د سرکولر سکیل از بلو د مین سکیل لاین then it is called positive error which will be subtracted from the final reading. It can be found by multiplying with least count. پازیټیو ایرر به څه ته وایي؟ چې کله د دې سرکولر د سکیل دا زیرو نه و دا لاندې رالی د دې مین سکیل نه. د مین سکیل دا ډاټم لاین دی دې نه فرض کړه د دې سرکولر سکیل دا زیرو لاندې رالی نو دې ته به څه وایي؟ دې ته به پازیټیو ایرر وایي. دا به موږ د دې ټوټل ریډینګ نه بیا سبټریکټ کوو ماینس کوو به ځکه چې دا میجرمنټ به زموږ څه سیوا شوي ځکه چې دا زیرو خو لاندې راغی میجرمنټ به اوس موږ ته سیوا ښایي. نو دا به موږ معلوموو په څه طریقه باندې؟
دا به معلوموي چې څومره د دې ډاټم لاین ته به یو لاین په دې کې سټریټ راغلی که نه، نو هغه به واخلئ او هغه له به ضرب ورکړئ په لیست کاونټ کې، نو هغه ایرر به ستاسو راوځي، دغه ایرر به بیا د ټوټل ریډینګ نه ماینس کړو. خو دویم دی نیگیټیو زیرو ایرر. نیگیټیو زیرو ایرر به څه ته وایي؟ if the zero of the circular scale is above the main scale line then it is called negative zero error. It will be added to the final reading that also be multiplied with least count. اوس نیگیټیو زیرو ایرر به څه ته وایي؟ چې کله د مین سکیل نه د دې سرکولر سکیل دا زیرو اف سایډ راغی، پاس ته راغلی، نو دې ته به وایي نیگیټیو ایرر. او دا نیگیټیو ایرر به موږ د ټوټل ریډینګ سره جمع کوو، ځکه چې دا خو زموږ سره دا میجرمنټ کم شوی دی، صحیح شول، چې کم وشلو، نو د دې پوره کولو دپاره به موږ څه کار وکړو؟ دا ایرر به راوباسو او دا به بیا ټوټل ریډینګ سره جمع کړو، نو دې له وجې نه به موږ سره بیا نیګیټیو زیرو ایرر راوځي. اوس به په دې باندې میجرمنټ موږ څنګه کوو؟ نو فرسټ اف آل به موږ څه وکړو؟ کالکولیټ د زیرو ایرر ان د ډیوایس ایگزیسټ. که چېرته به د سکرو ګیج کې زیرو ایرر موجود نو اول به هغه کالکولیټ کړو. بل بیا به دویم سټپ څه وکړو؟ که فرض کا دواړه زیروګان یو بل ته الاین وو، یو ټیک ده که نه وو، بیا به که پازیټیو ایرر او که نیګیټیو ایرر هغه به کالکولیټ کړو. دویم به بیا داسې کار وکړو، که فرض که دواړه اوس یو بل ته الاین دي، نو بیا به څه وکړو؟ ناو پلیس د ابجیکټ ټو بی میجر بټوین انول اینڈ سپنډل اینڈ with the help of ratchet make a fine adjustment until hear a clicking sound. بیا به موږ دا ریچټ چې دی دا به تاوو داسې تر دې پورې چې موږ یو کلیکینګ ساوند واورو، داسې کرارې شانته اواز کوي. چې کله دغه سټارټ کو نو بس زمونږ چې کوم ابجیکټ دی دا انوله او د دې سپنډل په منځ کې مطلب ایډجسټ شو. بیا به څه کار وکړو؟ نوٹ ډاون د مین سکیل ریډینګ. بیا به د مین سکیل ریډینګ واخلو چې دا څومره دی. نو مین سکیل کې د ډاټم لاین نه تاسو وختي مې ویل چې یو ملي میټر پوره یو لاین ده یا یو ډیویژن نه بله پورې او لاندې هاف وي، نو په دې کې به خامخا یو ته برابر راځي. نو چې کوم یو ته برابر راغی هغه به ځان سره نوٹ کړئ چېرې دا ریډینګ راغلی. بیا دویم سټپ کې څه کار وکړئ؟ also note down the circular scale reading by multiplying with least count. بیا به د سرکولر سکیل ریډینګ والی او هغه به د لیست کاونټ سره چې کومه دی دا به ضرب کوي. اوس د سرکولر سکیل د میجرمنټ لپاره به داسې کار وکړئ چې د سرکولر سکیل خو به یا به 50 ډیویژن یا به 100 وي، په دې کې خو به یو بالکل د ډاټم لاین ته برابر وي، نو چې هغه کم ډیویژن و هغه ډیویژن له به ضرب ورکړئ په لیست کاونټ کې، نو دا به ستاسو سره راوځي سرکولر سکیل ریډینګ. بل اخري سټپ به څه کار وکړئ چې if there exists any error add or subtract accordingly. که اوس نیګیټیو ایرر و نو دا به تاسو د اخري ریډینګ سره جمع کوئ، ایډ به کوئ، او که پازیټیو ایرر و دا به ترې نیګیټیو کوئ، ځکه نیګیټیو به ترې ځکه کوو چې دا به زموږ سره صحیح سیوا شوی، او پازیټیو کوو به ځکه چې کم به شوی. اوس میجرمنټ لپاره فارموله سره نو مین سکیل ریډینګ پلس ورنیر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای لیست کاونټ پلس ماینس زیرو ایرر، دا جنرال فارموله ده. تاسو به د مین سکیل ریډینګ والی، بیا به د ورنیر سکیل ریډینګ والی یا به د لیست کاونټ سره ضرب کوئ، بیا به دا دواړه جمع کوئ، دې سره ریزلټ راغی. نو که پازیټیو ایرر و نو ټوټل د دې ریډینګ نه به دا سبټریکټ کوي، او که نیګیټیو نو د دې ټوټل سره به بیا دا ایرر جمع کوي. اوس اپلیکیشن د دې استعمالات څه دي؟ دا په څه کې استعمالیږي؟ اټ از یوز ان انجینیرینګ فیلډ، انجینیرینګ فیلډ کې استعمالیږي، ورکشاپ کې استعمالیږي، او میټرولوژي لیب کې هم دا استعمالیږي.